د چا خندا د چا خبرو پسې شونډې مې ووتې ملګرو پسې. ګاونډۍ غاړه راوچته کړله ما چشپېرې کړلې کوترو پسې. که حقیقت راباندې وایې جینۍ یم خپستا په غومبرو پسې. زموږ د کلي ملا ښه سړی دی هر وخت دعا کوي عسکرو پسې. پیره ګناه او ثواب یو ځای کوم تلاوت اورم له سندرو پسې. جلالي لاس مې اړولی باندې غر ته روان یو له ګورګورو پسې Thank you.